سلامونه احترامات یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته. تاسو موږ ستاسو جاواسکرپټ د کلاس اتم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په جاواسکرپټ کې دننه په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو. په دې درس کې به موږ تاسو په جاواسکرپټ اپریټرز باندې کار کوو چې یاره اپریټرز په جاواسکرپټ کې د څه لپاره استعمالیږي. ګورئ operators are for mathematical and logical computations. operators موږ تاسو د mathematical ریاضیکي او لوجیکي computations لپاره موږ تاسو څه کولی شو استفاده کولی شو چې په دې کې موږ تاسو سره لومړنی assignment operator دی، بیا موږ تاسو سره addition operator دی، multiplication operator دی، بیا comparison operator دی چې په دې هر یو باندې موږ تاسو جدا جدا کار کوو چې هر یو د څه مقصد لپاره استفاده کیږي. زه راځم همدغه پوښتنه له چاټ جی پي ټي څخه کومه چې ماته what are JavaScript operators? ګورئ همدغه پوښتنه ما له چاټ جی پي ټي څخه وکړه چې JavaScript operators څه شی دي او د څه مقصد لپاره دوی موږ تاسو استفاده کوو. ګورئ JavaScript operators are symbols. د خپل څه شی دي موږ تاسو سره سمبولونه دي or keywords او یا هم keyword دي used to perform operations. د څه لپاره استعمالیږي تر څو operations یا عملیې څه کې ترسره کړي on values and variables. په valueګانو باندې او په variables باندې. They are essential for calculations. دوی مهمه دي د calculations لپاره comparisons, logical decisions, assignments and more. تاسو په دې کې موږ تاسو سره لومړنۍ مهمه موضوع چې کوم دی هغه موږ تاسو سره په operators کې هغه موږ تاسو سره د څه شي دی د arithmetic operators دی. لومړی به موږ تاسو په assignment operator باندې کار وکړو یا لومړی به موږ تاسو په دې arithmetic operators باندې کار وکړو. ګورئ لومړنۍ arithmetic operators دا چې کوم دي ټول موږ تاسو سره ریاضیکي operators دي کوم چې موږ تاسو د دې لپاره استفاده کوو تر څو موږ تاسو څه کولی شو ریاضیکي عملیې په JavaScript کې ترسره کولی وشو. JavaScript arithmetic operators perform arithmetic on numbers. Their ریاضي چې کوم هغه د عملیې دي ترسره کوي په څه باندې نمبرونو باندې literals or variables. په variable باندې هم کوي شي او په literals باندې هم کوي شي. چې په دې کې موږ تاسو سره مختلف رقم operators موجود دي چې لومړنی موږ تاسو سره د plus دی چې دی د addition لپاره استعمالي یعنی جمع کولو لپاره. راځئ په عملي ډول ګورو چې څنګه دی کار کوي. ګورئ فرض کې زه غواړم زه راځم console.log زه غواړم ما سره دوه نمبرې دي دا دوه نمبرې دواړه سره جمع کړم. نو دې مقصد لپاره موږ تاسو کولی شو دغه arithmetic operator plus نه څه وکړو استفاده وکړو. فرض کې زه غواړم چې 450 دې راجمع شي نو جمع علامه واچوو له څو سره 672 سره. ته همدغه سیف کا اوس راشه په ویب براوزر کې کنسول ته ګورئ دې ریزلټ به موږ تاسو سره دلته شو کېږي 1920. همداسې یوازې نه چې ته دوه literals یا دوه numbers ډایرکټلی لیکې ته کولی شي دوه variables هم سره راجمع کړې. فرض کې یو A په نوم variable دی چې په دې کې ما سره 304 value دی او بل د B په نوم variable دی چې دې کې ما سره 699 value دی ما سره. زه غواړم دا دواړه سره راجمع کړم نو ته کولی شي A plus B A راجمع کړه B سره. اوس تاسو کولی شئ وګورئ دلته ریزلټ موږ تاسو سره پرنټ شوی. یعنی یوازې دا نه چې موږ تاسو کولی شو چې دوه ویلیوګانې سره څه کړو راجمع کړو موږ تاسو کولی شو چې پوره دوه ویریبلز هم څه کړو سره راجمع کړو. همداسې د سبسټراکشن لپاره موږ تاسو بیا د منفي نه استفاده کوو که چیرې غواړئ منفي عملیه ترسره کړئ نو دې لپاره دغلته راشئ منفي عملیه ورته ولیکئ. منفي ورته ولیکئ منفي عملیه به ترسره کیږي. اوس ماینس 395 ولې راغی ځکه 300 نه منفي چې ته کله 699 کې هم دغومره پاتې کیږي. زه ورته یم چې ته د 1400 نه دغومره منفي کړه نو اوس به ریزلټ موږ تاسو سره 601 اوسي. نو په دغه طریقې کولی شو چې منفي هم ترسره کړو یا بل arithmetic operator موږ تاسو سره د multiplication دی دغه steric علامه چې کوم دی یا star چې موږ تاسو ورته وایو کولی شي دې نه هم استفاده وکړئ. زه غواړم چې دا دوه عددونه د سره ضرب شي نو دې لپاره ته راشي دغلته ضرب operator ورته واچو دواړه به ضرب شي سره.
1400 ضرب شپږ سوه نهه نوي شو. زه ورته وایم چې 2 ضرب سل کته نو 2 ضرب سل موږ تاسو سره 200. نو کولی شئ په دغه طریقې د ضرب عملیې نه هم تاسو استفاده وکړئ. بل موږ تاسو سره ایکسپوننشن هم موږ تاسو کولی شئ څه شی کو په ارثمېټیک اپریټرز کې ترسره کړو. ایکسپوننشن څه کوي؟ ایکسپوننشن موږ تاسو سره زموږ او ستاسو کوم ضرب عملیه ترسره کوو. فرض کړئ ما دلته ورته ولیکلو چې نو که چیرې موږ تاسو غواړو چې د ایکسپوننشن نه استفاده وکړو نو دا کار هم موږ تاسو کولی شو په جاوا سکرپټ کې ترسره کړو. ګورئ د ایکسپوننشن لا مطلب او مقصد اصل کې دلته څه داسې دی. فرض کړئ ما دلته لیکلی 2 او دلته ما ولیکو ورته 15 او زه راغلم ما دلته ورته ډبل سټاریک واچو یعنې ډبل ضرب علامې مې ورته واچولې. نو د دې مطلب دا دی چې دی به څه شی کېږي اوس دغه 2 دی که نه دی به 15 ځلې ضرب کېږي له څو سره 2 به راخیستل کېږي ضربېږي به له 15 سره. صحیح ده؟ لکه 1 2 2 2 2 4 3 2 چې کوم دی 6 4 2 8 همداسې 15 2 12. اوس دغه د دې سیستم څه داسې دی چې دې ته موږ تاسو په ریاضي کې موږ تاسو یو نوم ورته اخلو چې هغې ته موږ تاسو ایکسپوننشل ویلی شو. صحیح ده؟ چې دی په دې طریقې سره کار کوي. راځئ زه تاسو دلته په عملي ډول ښیم چې ایکسپوننشن څنګه کار کوي. یا به همدغه پوښتنه موږ تاسو له چاټ جی پي ټي څخه وکړو چې ایکسپوننشن څه کار کوي. صحیح ده؟ لکه فرض کړئ موږ تاسو ورته ولیکو چې 2 ضرب 3 2 ځلې ضرب 3 نو دی همدغه 2 راخلي او 3 ځلې په 2 باندې څه کوي ضربوي. راځم همدغه پوښتنه ما له چاټ جی پي ټي څخه هم وکړه چې دی موږ تاسو سره څه کار کوي او ولې موږ تاسو استفاده کوو. ښه په نوي چاټ کې زه راځم ایکسپوننشن ان جاوا سکرپټ او همدغه پوښتنه ما له چاټ جی پي ټي څخه وکړه. اوس به موږ تاسو سره ریزلټ راکول کېږي. ګورئ ایکسپوننشن کې څه شی کېږي موږ تاسو سره. فرض کړئ ما ورته ولیکه چې 2 ضرب 3 صحیح شو 2 ځلې ضرب 3 نو دا دغه 2 راخلي. صحیح ده؟ یو ځل هم ضرب کوي له 2 سره بیا یې دویم ځل بیا له 2 سره ضرب کوي یعنې 3 ځلې له 2 سره 2 راخلي له 2 سره یې ضرب کوي. نو دې ریزلټ موږ تاسو سره 8 راغی. که چیرې دلته موږ تاسو پام وکړو همدغه 2 یې راواخیستل 15 ځلې له 2 سره ضرب کړ لکه 1 2 2 2 2 4 2 ګورئ 1 2 2 4 2 دغسې طریقې سره دی کار کوي. صحیح ده؟ لکه یو ځلې 2 سره ضرب شو بل ځل 4 سره هم دا 2 ضربېږي بیا بل ځل له 6 سره هم دا 2 ضربېږي. دا یو کنفلیکټډ موضوع غوندې دی خو دومره مشکله نه دی. صحیح ده؟ که چیرې تاسو په ریاضي باندې پوه اوسئ اسانه دی. زما هم خپله ریاضي چې کوم دی دومره ښه نه دی. بل ډیویژن دی د تقسیم لپاره موږ تاسو سره چې کوم دی بیا دغه سلیش علامه چې کوم دی استفاده کیږي په جاوا سکرپټ کې. که چیرې ته غواړې اوس زه غواړم چې دغه 2 تقسیم 15 کړم نو ته کولی شې د سلیش علامې نه استفاده وکړې دا دواړه به تقسیم شي 2 تقسیم 15 0.4 رسېږي. همداسې که چیرې ته غواړې چې ماډلز یا ریمایندر نه استفاده وکړې نو کولی شې فیصدي نو دې نه کولی شې استفاده وکړې. فرض کړئ زه راځم دلته ماډل راوړم ګورئ 2 موږ تاسو سره بیرته ریزلټ کې څه شو راغی. نو په دغه طریقې موږ تاسو کولی شو د ارثمېټیک اپریټرز نه استفاده وکړو. یو موږ تاسو سره بل د انکریمنټ لپاره یو اپریټر دی او بل د ډیکریمنټ لپاره. ګورئ انکریمنټ او ډیکریمنټ مطلب څه شی دی؟ انکریمنټ معنا زیاتوالی. فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی د ا په نوم. صحیح ده؟ زه راځم دلته ورته وایم چې ا ما سره پرنټ کړه. ا کې اوس ما 2 لیکلي زه غواړم چې دغه ا سره د یو بل عدد هم جمع شي یعنې ا سره د اډیشن ترسره شي. نو ته ورته ولیکه ا پلس پلس او دا یې در سره سیف کا. سیف کول نه وروسته ګورئ ریزلټ موږ تاسو سره 3 راغی. ولې 3 راغی؟ د ا ویلیو خو 2 دی ځکه 3 راغی چې موږ تاسو دلته ا کې ورته ولیکه چې ا پلس پلس. که چیرې زه همدغه بیا تکرار کړم بیا یې تکرار کړم څو ځلې چې تکرار کړم یو ویلیو به څه شی کېږي له ا سره اډ کېږي.
او ته کولی شي د ماینس نه هم استفاده وکړي. فرض کړئ زه ورته یم a ماینس ماینس a ماینس ماینس معنا a نه چې کوم دی یو کم کا، نو چې یو ترې نه کم شو دوه دی ویلیو یو پاتې شو. که چیرې زه بیا راشم درې ځلې یا څلور ځلې همدغه پروسس هم منفي دوه شو، اوس موږ تاسو سره دی ویلیو. نو کولی شي په دغه طریقې بیا په جاوا سکرپټ کې دننه ارثماتیک اپریټرز نه هم په دې طریقې استفاده وکړئ. امید چې په موضوعاتو به پوه شوي یاستئ. دا اوس زموږ ستاسو د جاوا سکرپټ د کلاس اتم درس، انشاءالله نهم درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. تر بیا د خدای په امان.